بحث او شننه لا مسئول چارواکو سیاسی او اقتصادی شننکو سره پر اړینو موضوعاتو خبرې اترې د بحث او شننې په خبرونه کې حقایق راسپړو او ستونزو ته حل لارې لټوو. بحث او شننه بسم الله الرحمن الرحیم. قطر کې د افغانستان اسلامي امارت د سیاسي دفتر مشر سویل شاهین وروسته له هغې غبرګون ښیي چې د ملګرو ملتونو سرمشریزې غونډې ته د اسلامي امارت استازی ور ونه بلل شو. ښاغلي شاهین خبرداری ورکړی چې دا ډول کړنې به د نړۍ او افغانستان ترمنځ واټن نور هم پراخ کړي. سویل شاهین په خپله ایکس پاڼه لیکلي، د افغانستان اسلامي امارت د افغانستان د خلکو ملاتړ له ځان سره لري چې بعدې سر مشریزه کې د افغانستان اسلامي امارت استازی بلل شوی وای. نوموړي په عین حال کې د ملګرو ملتونو پر ماموریت د نیوکې په ډول ویلي دا کړنه د هغې تګلارې خلاف ده چې یاد سازمان یې ادعا لري. د افغانستان د ملي راډیو ډیرو درنو اوریدونکو، ستړي مشي، وخت مو په خیر، هیله مند یم چې جوړ او روغ اوسئ. زه رفیع الله ریحان یم او تاسو دا شیبه د بحث او شننې خپرونې ته د افغانستان له ملي راډیو غوږ یاست. د همدغه موضوع د ښه تحلیل لپاره نن راسره د ټلیفون پر لیکم د سیاسي چارو شننونکی ډیر محترم مولوي عبدالبصیر بصیرت میلمه دی چې په دې تړاو به ورسره بحث کوو. خو له بحث نه وړاندې پر همدې تړاو زموږ د همکار رپورټ اورو، له رپورټ وروسته بیرته راګرځو. په نیویارک کې د ملګرو ملتونو نهه اویاومې عمومي غونډې له پیل سره هممهاله چې ټاکل شوي د نړۍ د بېلابېلو هیوادونو مشران پکې د بېلابېلو مسایلو په اړه وینا وکړي. تازه د هیواد د سیاسي چارو یو شمېر څارونکي د ملګرو ملتونو د نهه اویاومې عمومي غونډې ته د افغانستان اسلامي امارت د استازي پر نه بلنه نیوکه کوي، وایي چې دا کار د افغانستان اسلامي امارت او نړیوالې ټولنې ترمنځ واټن لا پسې ډېروي. د سیاسي چارو کارپو محمد زلمی افغانیار وایي چې ملګر ملتونه باید د افغانستان اسلامي امارت استازي ته اجازه ورکړي چې په دا ډول غونډو کې ګډون وکړي او نړۍ ته د افغانستان حقیقتونه بیان کړي. افغانستان از جمله اولین کشورهایی بود که عضویت سازمان ملل متحد را داشت. اگر این نشست انجام شده و نماینده از افغانستان نیست که نقاط قوت و نقاط ضعفی که مطرح بحث میشه برش جواب ارائه بکنه، انتقاد جهان به خاطر چی هست؟ امیدوار هستم سازمان ملل و نهادهای بین المللی موضوعات داخلی افغانستان را اجازه بدن که ملت افغانستان با مشوره حکومت فعلی افغانستان رفع بسازند و به اساس تعریف منافع جانبین صحبت ها مطرح بحث باشه. با افغانستان غیر منصفانه عمل نکنند، چوکی امارت اسلامی افغانستان را از افغانستان را به امارت اسلامی افغانستان تحویل بدن و نماینده های امارت اسلامی افغانستان را بگذارن و دعوت بکنن که در این مجالس اشتراک بکنن تا بتانن امارت اسلامی افغانستان همکار بکنن چا در افغانستان یک امنیت سرتاسری که در وجود آمده اونا به حفظ شوه. در مسائل اقتصادی پیشرفت های خوبی که اقدام شده هنوز پیشرفت حصول شوه. دا په داسې حال کې ده چې د قطر په پلازمینه دوحه کې د افغانستان اسلامی امارت د سیاسي دفتر مشر سهیل شاهین هم د ملګرو ملتونو نهه اویاومی عمومي غونډې ته د افغانستان اسلامي امارت د استازي پر نه بلنه نیوکه کړې، ویلي دي چې دا چاره به د افغانستان اسلامي امارت او نړۍ ترمنځ واټن ډېر کړي. امارت اسلامي افغانستان از حمایت مردمی افغانستان برخوردار است و به هم اکناف و اطراف کشور تسلط دارد، لذا این از حق مردمی افغانستان است که نمایندگانشان در همه نشستها و فورمهای ملل متحد حضور داشته باشند و به آن دعوت شوند. این که هیئت امارت اسلامی افغانستان به جلسه مجمع عمومی ملل متحد دعوت نشده و چوکی افغانستان تا هنوز به امارت اسلامی سپرده نشده، این خلاف عدالت است، چون ما میبینیم که هستند کشورهایی که پالیسی هایش داخلی و خارجی مشخص دارند اما در همه نشست های ملل متحد حضور دارند، لذا ملل متحد از این برخورد دوگانه اجتناب ورزد. د یادونه ورده چی د ملګرو ملتونو عمومي غونډه د دې سازمان اصلي برخه جوړوي چې د دې سازمان د ټولو غړو هیوادونو استازي پکې ګډون کوي. د نړۍ یو سلو درې نوي هیوادونه د ملګرو ملتونو د سازمان غړیتوب لري او ټولې مساوي رای لري. دغه سازمان د 1950 میلادي کال د اکتوبر میاشتې په 14 نیټه د نړۍ د امنیت د ټینګښت، تلپاتې سولې، د نړۍ هیوادونو ترمنځ د دوستانه اړیکو او همغږۍ د پراختیا په موخه رامنځته شوی دی. قدرمن اوریدونکو، تاسو زموږ د همکار رپورټ واورېدو. پر همدې تړاو د محترم مولوي عبدالبصیر بصیرت صاحب سره بحث کوو. بصیرت صاحب، ډېره مننه چې وخت مو راکړ. ستړی مه شئ. الله سبحانه وتعالی دې تاسو ته اجر درکړي چې کوم د افغانستان د مظلوم ملت غږ نړیوالو ته تقدیموئ.
کور آباد. قدرمنو بصیرت سی په پیل کې به درنه وپوښتو، په قطر کې د افغانستان اسلامي امارات د سیاسي دفتر مشر سویل شاهین د ملګرو ملتونو سرمشریزې غونډې ته د افغانستان اسلامي امارات د استازو نه ورتاګ یا نه بللتوب غندلی دی، تاسو یې څه ډول ارزونه کوئ؟ والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وبعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والكافرون هم الظالمون صدق الله مولانا العظيم ريحان صاحب تاسطة أو درنو أو ردنك تخبل هيلة وإحترامات تقدمهم عليكم السلام ورحمة الله الإسلامي إمارات من مايندقاي أو أفغانستان مظلوم ملات من مايندقاي باندي سهيل شاهين صاحب جي دي داغا غیر منصفانه پریکړه او یا داسې یو عمل چې هغه د دې په جفا باندې دلالت کوي غندلې ده، نو موږ یې هم غندو. ملل متحد چې کوم دنیاوالو ته خپل ځان ثالث د ملتونو ترمنځ ثالث بالخیر معرفي کړی و، هغه د خپلو کړنو او د دغو انقلاباتو په نتیجه کې یا د مسلمانانو سره کوم معاملې کېږي د ظالمانو د ابر قدرتونو د خوانه، نو د دوی هغه اصلي هویت او شکل چې کوم دی هغه خلکو ته راڅرګند شو. د دوی چې کوم اصلا چې د دوی کومه ادعا ده خوله چې کوم ته وایي، نو هغه فعبیا د دوی په عمل کې نشته. دی دوی اوس ټولو دنیاوالو ته داسې ثابت شوي دي چې دوی اصلا د بل چا د ظالمو ابر قدرتونو نه دوی نمایندګي کوي. د هغو ظالمانو د کړنو د تطبیق نمایندګي کوي، کوم چې په فلسطین کې مظلوم مسلمانان ځوروي، کوم چې په عراق کې وځورول، او کوم چې په افغانستان کې د شل کاله مظلوم مسلمانان په وینو او په اوښکو کې بس دوی په وینو کې بس تف کړي وو. نو دوی اصلا په حقیقت کې چې موږ ورته ګورو د فلسطین په هکله باندې د دوی دریز وزلیم فلسطین د مظلومو مسلمانانو په هکله او د افغانستان د مظلومو مسلمانانو په هکله باندې چې کوم دریز او موقف دی، نو هغه غیر منصفانه دی. هغه داسې موقفونه دي چې اصلا دغه موقفونه د دوی د ادعا سره هېڅ سمون نه خوري. نو دا یو منافقانه دریز دی. الله سبحانه وتعالى قران عظیم شان کې د منافقینو یو صفت دا بیانوي چې ورته وویل شي منافقینو ته چې فساد مه کوئ په مځکه کې. دا د اسلامي امارت نماینده نه ورغوښتل د هغوی ګډون نه کول، دا اصلا د فساد خواته لمن وهل دي، د فساد خواته جانبداري ده. نو بیا چې کله د دې نه پوښتنه وشي نو دوی بیا داسې وایي چې دوی موږ اصلاح غوښتونکي یو، موږ اصلاح راولو. الله سبحانه وتعالی د داسې خلکو مقابل کې چې د اسلام په هکله او د مظلومو محکومو ملتونو په هکله باندې چې دوی کومې کړنې کوي، الله فرمایي چې دوی پخپله دوی مفسدین دي او په خپل فساد باندې دوی نه پوهېږي. د ملل متحد چې کومه د خلکو چې اوس کوم امیدونه وو، هغه امیدونه دوی د خاورې څخه خاورې کړي دي. وس خلک دې ته د ملګرو ملتونو په سترګه باندې نه ګوري. دوی ته اصلا داسې ښکاري لکه دوی چې د امریکایانو او د یهودو او د دوی ظالمو حکامو نمایندګي کوي. نو دغه ملل متحد په خپلو کړنو سره په دنیا کې داسې یو حیثیت غوره کا چې هیڅوک به هم دوی ته په آینده کې د ملګرو ملتونو نوم ورنه کا چې دوی شي په دوی باندې داسې یو نوم کېږدي چې بیا به هیڅوک هم یو وخت کې خپل نماینده دوی ته نه معرفي کوي. یو وخت کې به د دوی په مجالسو کې به خلک شرکت نه کوي او دنیاوال به آخر دوی ته اړ کېږي چې دغسې داسې یوه د دنیا د اصلاح دپاره داسې یوه اجتماع جوړه کړه د دنیاوالو نه چې هغه رښتیا واقعا هغه اصلاح راولي، هغه رښتیا د ملتونو مینځ کې یو انساني فضا برابروي. نو د دوی دا کړنې چې کومې دي دا د خندنو وړ دي. نو هر هغه څوک چې هغه شعور لري، هغه عقل لري، نو هغه په دې باندې پوهېږي چې دوی دا دوی دا فیصله چې ده د ظلم فیصله ده. په افغانستان باندې
د امریکانو چې کوم اشغال و هغې کې هم دوی خلکو ته وپېژندل شول. فعلا چې د فلسطینیانو د مظلومو فلسطینیانو چې کوم حال دی او د دوی چې کوم دریز دی، هسې د خولې ادعا او په کړنو په عمل کې بیا په حقیقت کې د انګریزانو او د امریکانیانو او د یهودو د هغوی کړنې تاییدول دا ټول هغه څه دي چې دوی اصلا ظالمان دي او دنیاوال به دا خلک یو وخت کې د ملګرو ملتونو نه بلکې د ظالمانو په نامه باندې دی وپېژني. الله سبحانه وتعالی فرمایي چې والکافرون هم ظالمون، ظالمان بل څوک نه دي، ظالمان کافران دي. بله، قطر کې د افغانستان اسلامي امارت د اساسي دفتر مشر سهیل شاهین ویلي چې ملګرو ملتونو سرمشریزې ته د افغانستان اسلامي امارت استازي نه بلل به واټن نور هم زیات کړي. بصیرت صاحب، ستاسو باور او نظر څه دی؟ بلکل، دا واټنونه ځکه اضافه کوي چې د ټولو مظلومو محکومو ملتونو دا امید وي چې کېدی شي ملل متحد زموږ غږ واروي او دنیاوالو ته زموږ غږ ورسوي او بالاخره چې کوم سیمه کې چې کوم امن د افغانستان اسلامي امارت راوستلی دی او کوم مرکزي حکومت چې کوم جوړ شوی دی او یا د دوی د اصولو په بنا باندې چې دوی خپل اصول لري چې هر هغه څوک چې هغه جغرافیه ولري، هغه نفوس ولري، هغه حاکمیت ولري، نو هغه به د ملل متحد سرمشریزه غونډه کې به شرکت کوي او د هغوی د غړیو نه به حسابېږي. نو هغه کارونه دوی په خپلو اصولو ته هم وفادار نه دي، بل هغه منافقانه سیاستونه دوی په مخ باندې بیایي او بس. نو دا داسې دا ډېر بد نتیجه ورکوي. د دې نه به تنه د افغانستان نه بلکې د افغانستان څخه چې د دنیا اسلامي نړۍ چې کوم مظلوم محکوم ملتونو مسلمانان دي، دا هغه به بس د دوی نه به فاصله اختیار کا او افغانستان به د دوی څخه د دوی او د هغه ملل متحد مینځ کې به واټن به پیدا شي، ځکه چې د افغانستان د مظلومو خلکو هغه حقانیت چې کوم دی، مظلومیت چې کوم دی، هغه ټول د دنیا ته واضح او ښکاره دی او دنیاوالو چې د افغانستان د خلکو نه د اسلامي امارت نه چې څه غوښتل چې دلته به امن وي د افغانستان په سیمه کې، دلته به مخدره مواد نه وي او دا خاوره چې ده د نورو په خلاف باندې به نه کارول کېږي، هغه خو اسلامي امارت په خپل کړنو کې او په خپل عمل کارت کې او په خپل څو کلونه چې کوم اسلامي نظام په افغانستان کې حاکم شوی دی د ټولو دنیاوالو ته وښودله چې په افغانستان کې چې اوس کوم امن دی، په افغانستان کې چې کوم د آبادۍ کوم کارونه روان دي، نو هغه ټول د افغانانو د هیلو او د امیدونو مطابق ډېره صحیح طریقه سره روان دي. نو دا چې دوی د افغانستان اسلامي امارت نو هغلته د ملګرو ملتونو سرمشریزه غونډه کې شرکت نه ورکوي، نو اصلا دوی هغه اصول هم تر پښو لاندې کوي چې یو څوک چې هغه جغرافیه ولري، نفوس ولري، حاکمیت ولري، دوی اصلا دوی اصولو ته هم اعتبار نه ورکوي. نو خلک ټول په دې باندې پوه دي چې اصلا د دوی څخه نور مقاصد دي چې هغه ظالمانه مقاصد دي، هغه داسې مقاصد دي چې هغه د اسلام په مقابل کې اصلا دوی په خپله د هغو کسانو په جبهه کې ودرېږي چې هغه د اسلام خلاف یې کوم دښمني شروع کړې ده او د اسلام په مقابل کې دوی ولاړ او درېدلي دي. مننه بصیرت صاحب. د ملګرو ملتونو په اصولو او شرطپاڼو کې دا هم دي چې دوی به نړیواله سوله راولي، د جګړې مخنیوی به کوي. په داسې حال کې چې موږ همدا اوس شاهدانو د روسیې او اوکراین ترمنځ هم جګړه روانه ده، په فلسطین کې د اسرایلو له لورې ظلم ترسره کېږي، د دې نه وړاندې په افغانستان کې ظلم ترسره کېدو امریکا راغلې وه، ظلم یې کړی و، مسلمانان یې شهیدان کړل، مجاهدین یې شهیدان کړل. دوی په دغه خپلو اصولو باندې څومره پابند دي، خپلو اصولو ته څومره ژمن پاتې شوي دي؟ دوی خو اصلا داسې دي چې کومه دنده چې دوی لري یا د دوی دعا کوي چې زموږ دنده اصلاح ده د ملتونو په مینځ کې
او د منازعات حل کول دي. نو دغه په خو باندې خدای د پرمختګ په خو باندې یو قدم هم نه دی اخیستی، ځکه چې که د فلسطین مسله ده هم ده، نو اغلته د ملل متحد هیڅ کوم داسې عملي کوم د دې ستونزې د حل په هکله باندې مظلومو فلسطینیانو د هغوی نه د ظلم د پورته کولو په هکله باندې هیڅ کوم عملي اقدام د دوی نه لیدل کیږي. پاتې شوه د افغانستان په مسله کې خو دوی اصلا د امریکایانو اشغال د تایید کړلو، ملل متحد خپله د امریکایانو راتګ تایید کړلو، او دا چې صلح ته امریکایان یا ناتو ظالم هیوادونه دا چې صلح ته تیار شول، هغه د افغانستان د مظلومو مسلمانانو او د مجاهدینو د طالبانو بس قربانۍ وې، د هغې د قربانۍ د قوي ایمان په نتیجه کې بس د ناتو یا د صلیبیانو ځواکونه دې ته اړ شول چې دوی صلح ته حاضر شي، ځکه د دوی افراد هم د منځه تلل او مالونه یې هم په دې جګړه کې د منځه تلل، کومه ګټه په ګټ د جنګ دوی ته په ګټه باندې نه تمامېدلو، د دوی د افرادو د اموالو ټول ضیا وه په دې کې. نو د دې په نتیجه کې او دوی پرمختګ هم نه شوی کولی په دې جنګ کې، نو دوی دې ته اړ شول، دې ته مجبور شول چې دوی د افغانستان اسلامي امارت ته د صلح پیشنهاد وکړه او صلح ته غاړه کېږدي. په دې کې هم د ملل متحد کوم رول نه ښکاري. پاتې شوه دلته اوس چې د اوکراین مسالې ته ګورې، په اوکراین کې هم ملل متحد هیڅ کوم رول نه لري چې داسې یو څه وکړه چې هلته داسې یو حالت رامنځته شي چې هغلته کوم ماشومان او کوم کورونه رنګېږي، یا د دواړو خواو نه چې د روسیې او د اوکراین تر منځ چې کوم تلفات روان دي د عامو خلکو د دې د مخنیوي دپاره ملل متحد څه اقدام وکړه، عملي اقدام د دوی نه ښکاره کېږي. نو دوی اصلا داسې دي چې امریکایان نه غواړي او یهود نصارا امریکایان نه غواړي چې د فلسطین مسله دې حل شي، هغوی نه غواړي چې په افغانستان کې د یو د امن نظام رامنځته شي او یو پاک نظام رامنځته شي، یو د افغانستان د مظلومو مسلمانانو د ارمانونو نظام دی رامنځته شي. امریکایان دا هم نه غواړي، امریکایان دغه د اوکراین د جنګ خاتمه هم نه غواړي. نو دوی په کړنه کې ملل متحد فقط د امریکایانو د دریز نه نماینده کوي، دوی ملګري ملتونه نه بلکې د امریکایانو د ظلمونو بس نمایندګان دي. کور آباد قدرمن بصیرت صاحب. د افغانستان د ملي راډیو درنو اوریدونکو د خپرونې په دې برخه کې لنډه د ماخلو له دمې وروسته بیرته راګرځو. محترم بصیرت صاحب له موږ سره شته دی او پر همدې بینش و پرسش. بینش و پرسش در امتداد خبر. بحث ها پیرامون اتفاقات و رویدادهای بازتاب یافته در کشور، منطقه و جهان. رادیوی ملی افغانستان پیشکش می کند. بینش و پرسش. سلور دیرش 34. سلور دیرش. سلور دیرش خبرونه. برنامه 34. گفتگو با شنونده ها و مقامات در 34 ولایت افغانستان. د اوریدونکو او مسئولینو سره خبرې اترې در برنامه 34. سلور دیرش خبرونه. په سلور دیرش خبرونه کې بحث او شننه. لا مسئولو چارواکو سیاسی او اقتصادی شننکو سره پر اړینو موضوعاتو خبرې اترې. د بحث او شننې په خبرونه کې حقایق راسپړو او ستونزو ته حل لارې لټوو. بحث او شننه. به هم خر اغلاس خدن من اوردون کو زر فولا ریحان متاسو دی بحث او شنن خبرونه اوری خبرونه کی رسره د سیاسی چارو شنو که محترم بصیرت سپشته دی او بحث ته به دوام ورکوب.
بصیرت سی محترم، سویل شاهین په خپل اکسپانه کې لیکلی دی او ویلی دی چې د افغانستان اسلامي امارت د افغانستان د خلکو ملاتړ لزان سره لري. کله چې یو حکومت د خلکو ملاتړ لزان سره ولري، په یو هیواد کې بشپړ حاکمیت ولري، د هغه حکومت استازی ولې په ملګرو ملتونو کې چوکۍ ورته نه سپارل کیږي؟ ملګري ملتونو په دې برخه کې ولې تر اوسه پورې چوپ پاتې شوی دی؟ هغه چوکۍ چې د افغانستان د خلکو حق ده، لا تر اوسه پورې د افغانستان حکومت او د افغانستان خپل استازی ته په لاس کې نه ورکول کیږي؟ نو اصلا دا جواب خو خپل ملګري ملتونه باید ووي، خو دوی اصلا د بل چا په واک کې دي. دا سوال اصلا تر مخ حل شوی دی چې دوی اصلا د بل چا ته اغیزې لاندې دي، د بل چا ته تر واک لاندې دي. نو په دې خاطر باندې د افغانستان اسلامي امارت په داسې حال کې چې په منطقې په سطحه باندې داسې یو مرکزي حکومت یو امن راوستلی دی او کارونه یې د آبادۍ په خوا باندې روان دي، هغه دوی چې کوم ادعاوې کولې چې موږ افغانستان ته په دې خاطر ځو چې هلته بې امني ده، هلته مرکزي حکومت نشته، هلته مخدره مواد دي او دا ځمکه د نورو دپاره یو خطر ده، او دا د دوی په راتګ څخه دشان بالکل د منځه ولاړل، نه نور هم لا ډېر شول. د اسلامي راتګ، د افغانستان د اسلامي امارت په راتګ سه او د دوی په فتحه سه، دا ټول مشکلات د افغانستان د خلکو دپاره الحمدلله حل شول او دوی اوس د آبادۍ په خوا باندې روان دي. او نو دوی اصلا نه غواړي چې د افغانستان اسلامي امارت هغه د ملتونو په سطحه باندې هغه وځلېږي، دا ځکه چې دوی د افغانستان اسلامي امارت یا د افغانستان خلک چې کوم دي، نو دوی دنیاوالو ته بل قسم معرفي کول چې دا ترهګر دي او دا مواد مخدره د تکثیر باعث ګرځېدلي دي، او دوی چې دي د بشر د حقوقو پایمالوونکي دي او د دوی نه جنګ. نو دغه شیان چې کوم د دوی کوم ادعاوې وي، دا د اسلامي امارت په کامیابېدلو په راتګ سه دنیاوالو ته ټول د افغانستان اسلامي امارت هغه هویت، هغه حقانیت ټولو خلکو ته ثابت او وځلېدلو. اوس دوی نه غواړي چې هغه په نړیواله سطحه باندې په داسې مجالسو کې شرکت وکړه چې هغه ټوله دنیا ورته متوجه شي او نور دنیاوال هم د هغې قدم باندې پل کیږدي. اصلا خبره دغه ده چې دا نړیوال چې کوم دي او د انسانان چې کوم دي په دنیا کې، د انسانانو په اعتبار چې زه خبرې وکړم، دا د عیسویانو د ډیموکراسۍ د هغو مفکورې نه، د دې عقیدې نه چې کوم دي ډېر سخت متضرره شوي دي د خلک، او د هغو ته کومه تمه کومه امید نه لري. دا د انسانیت په ضرر باندې تمامېږي. ډیموکراسۍ د کوم ډیموکراسۍ حکومتونه په دنیا کې کوم واک ترسولي دي، نو دوی د انسانانو دپاره دوی دا مفکوره جواب نه شوه. نو دا داسې د دوی چې کوم موقف دی، چې کوم نظامونه دي، دوی چې کوم حکومتونه دي، هغه انسانیت د حلقات په خوا باندې روان کړی دی. تاسو ګورئ چې ډبل ایچ او چې کله کوي چې 6 میلیونه خلک دا په ایډز باندې مړ شوي دي او 30 میلیونه په ګرفتار دي، دا د ډیموکراسۍ اربهان دی. دا د دوی د کړنو، د دوی د اصولو، د دوی د حکومتونو اربهان دی. او بلې خاطر دنیا کې ټول جنګونه چې کوم دي، د دوی په هر ځای کې ور دل دوی بند کړی دی، چېرته چې ماشومان وژل کېږي، چېرته چې ښځې وژل کېږي، چېرته چې یو ملک اشغال کېږي، نو دا ټول د دغې ډیموکراسۍ پاسداران دي، ډیموکراسۍ واکداران دي. نو دنیا د دغه ډیموکراسۍ نه سخت تنګ راغلې ده. انسانیت چې دی په حالت قهقرا کې دی، هغه په هرکنده کې لوېدلی دی. نو خلک اوس دې ته داسې په تمه کې دي چې د دوی تنده په داسې یو شي باندې ماته شي چې هغه په داسې یوه مفکره باندې دوی تنده ماته شي چې هغه د دې زړونو ته ډاډ ورکړه. هغه بدون د اسلام نه، اسلامي نظام نه، بدون د اسلامي مفکورې نه، بدون د اسلامي عقیدې نه، هغه بل شی نشته دی چې دغه لالهانده انسانیت ته
چه اسلام دم آور نکا، قرآن دم آور نکا، بلا ما بکره نور نظامونه اغا دم نشه ورکه ولی امام ابو الحسن ندوی رحمت الله علیه اغایو کتاب لکله دیلی چه ما دا خسر العالم دل حقات المسلمین بسی کله دی مسلمانان خلافتنا و حکومتنا دنیا که چه کله ختم شد دنیا سم را دوان وکو دا پیلن چه دی مسلمانانو نظامونه کم زای که نشته دی اسلامی حکومتنا نشته دی و سم را توان کرده دی سم را معنوی توان ساو دی نور چکم توانونه دی اغا چکم زندگی انسانی زندگی دا بغینا دیموکراسی محروم کردی دی نو دی توان یکای دی دنیا اوز دیتا دنیا خلق دیتا پا انتظار کردی چه دست یو نظام دیتا راشی چه دی زون تا داد ورکا دیتا وقار ورکا دیتا عزت ور رو بخی او اغا اسلامی نظامونه دی اغا اسلامی مفکره دا دی دینا پا ترس و پا دار کردی چه که دلتا اسلامی نظام تینگ شی او آلتا با دا ملتون با پختلا پورت شی چه موگ دا غا سه نظامونه که اغا دی کمونیزم نظام دی که اغا دی دموکراسی دی که کپیتالیزم و دا نور سوسیالیستی نظامونه چکم دی دا خو خلق بدی بانده پیه چه دا دا انسانیت تباه کون که دی نو الله دی تا عقل ورکای دی نو دی با دی خواتا میلان وکا او دا سه اسلامی نظامونه با وغاری بل خصوص اغا اسلامی ممالک چه اغل تا مخ که دی اصلاپو دی اصلاپو بخبال ملتونه که اسلامی زندگی حاکمه کری و روی دست دورونه تر کردی و سپتور تم که واقعی دی نو اغا طول پرتکی گی اول قدم که اسلامی نرهی با طوله دا با طول پرتکی گی دی با اسلامی نظام غاری اصلا که ملل متحد دی که امریکانیان دی که انگریزان دی دی اصلا اسلامی نظامون نه په ترس او په ویره کې دي. بله، حقیقت دغه دی. بصیرت سي محترم، لکه څنګه چې سویل شاهین هم د نیواکې په توګه ویلي دي چې دغه ډول کړنې د هغې تګلارې خلاف دي چې سازمان یې ادعا لري، تر کله پورې به دغه ډول غندنې کېږي او کله به د ملګرو ملتونه په خپله پوهیږي چې مونږ ملامت یو او کله به د افغانستان اسلامي امارات سره یو ښه تعامل ترسره کوي د افغانستان اسلامي امارات استازي به غونډو ته وربولي څه به کیږي؟ داسې یو وخت به هم راځي چې دوی به بس د الله د قدرتونو نښې به پېژني او په دې باندې به اقرار کا چې مونږ په ظلم باندې روان یو. الله فرمایي سنوریهم آیاتنا في الآفاق وفي أنفسهم حتى يتبين لهم أنه الحق. الله فرمي زرده چمك با آفاق أو بانفوس كي بيته دا سنحي وروخيو تبوري چه دي توازحتي دا قرآن حق دي اسلامي نظام حق دي أو موك با باطل باندروان يو دا سي وقت با رتون كده ضرور دا سي وقت برتي وتلك الأيام نداولها بين الناس دا خبر دا چه خوي با خبر قوات نباتي كي جي او زید په خپل ځواب باندې نه پاتې کیږي. بس دا د الله سنت دی چې وتلک الایام نداولها بین الناس دا ورځې موږ د خلکو په منځ کې اړوو نو دا ورځې به تیریږي او خدای پاک به مسلمانانو ته ټول د ټولو دنیا مسلمانانو ته بالخصوص اسلامي ممالکو ته یو رڼا راولي. کوره بعد ډېره مننه قدرمن بصیرت صاحب چې برخه مو راسره واخیستله او د موضوع په تړاو مو راسره بحث وکړ. له تاسو قدرمن اوریدونکو هم ډېره مننه چې تر دې مهاله مو راسره د بحث او شرنې خپرونه وارده. تر بیا چې ستاسو برانه حضور کې حاضرېږم، په لویو بخون کې څښتن تعالی مو سپارم. ښه وخت ولرئ. د خدای پامان.